How are you? How are you? دی مطلب داره ته څنګه یې؟ ته څنګه یې؟ I'm fine, thanks. I'm fine, thanks. زخیم مننه. زخیم مننه. How about you? How about you? ته څنګه یې؟ ته څنګه یې؟ نو چې کله موږ ته څوک وایي چې زه ښه یم کنه، بیا هغه بل کس ورته وایي چې ته خپل ځان باره کې ورته وایي چې ته څنګه یې، نو هغه ورته وایي چې هاو اباوت یو. بیا به جواب کې چې ورته وایو آی ام آلسو ګوډ تھینکس، آی ام آلسو ګوډ تھینکس، زه هم ښه یم مننه، زه هم ښه یم مننه. Do you speak English? Do you speak English? آیا ته په انګلیش خبرې کولی شې؟ آیا ته په انګلیش خبرې کولی شې؟ Yes, sure. Yes, sure. Ho, bilkul. Where do you live? Where do you live? Te cherta usege? Te cherta usege? I live in Islamabad. I live in Islamabad. Zepa Islamabad ki usegam.